بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربانه دی. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا ډېر برکت والده هغه ذات چې دا فرقانی په خپل بندر نازل کړو د پاره د دې چې د ټول جهان والو د پاره خبردار ان کے بھی. الذي له ملك السماوات والارض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا هغه ذات چې د ځمکې او د اسمانونو د بادشاهۍ مالک دی چې هیڅوک ځان لا زوی جوړ کړی نه دی چې د هغه سره په بادشاهۍ کې هیڅوک شریک نه دی چې هغه هر څیز پیدا کړو بیا یې د هغه څیز یو تقدیر مقرر کړو. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. خلقو هغه پریخو دو او داسې معبودانی جوړ کړل چې هیڅ سیز نه پیدا کوي بلکې هغوی پیدا کړی کیږي چې پخپل د ځان لپاره هم د نفع یا د نقصان سے اختیار نه لري چې نه څوک مړ کولی شي او نه څوک ژوندي کولی شي او نه مړ خلق بیا راپاسولی شي. وقال الذين كفروا ان هذا الا إفكن افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. کم خلکو چې د نبی د خبرې منلو نه انکار کړی دی هغوی وایي چې دا فرقان خو تش دروغ دی چې دې سړي د ځانه را جوړ کړی دی او نور خلکو ورسره په دې کار کې امداد کړی دی. لوی ظلم او سخت دروغ دی چې دې خلکو پې شروع کړی ده. وایي چې دا د پخوانو خلکو لیکلی شوي سیزونه دي چې دا سړی په بل چا لیکي او هم دغه ورته سبا بیګا اورول کیږي. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته وایا چې دا هغه چا نازل کړی دی چې هغه ته د ځمکې او د اسمانونو راز معلوم دی. حقیقت دا دی چې هغه ډیر بخونکی او مهربان دی. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. دوی وایي چې دا څنګه رسول دی چې خوراکونه کوي او په بازارونو کې ګرځي. دوی ته ولې یوه فرښته راونه لیږلې شوه چې د دوی سره وې او نه منونکي یرولې او که نور څه نه وې نو یوه خزانه خو چې ورکړې شوې وې یا ورسره یو باغ وې چې دوی ترې په اطمینان سره روزي حاصلولې. او ظالمان وایي چې تاسو خو په یو داسې سړي پسې روان یې چې په هغه جادو شوی دی.
انظر كيف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. ګوره دا خلک څنګه عجیبا عجیبا دلیلونه ستا په وړاندې پیش کوي. دوی داسې بیلارې شوي دي چې سو مناسب خبرې په ذهن کې ناراضي. تبارك الذي ان شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الانهار ويجعل لك قصورا. ډیر برکت والا دی هغه ذات چې کچری هغه اوغاړي تاله د دې سيزونو نه زیات درکولي شي. یو نه ډیر باغونه چې لاندې بتري نهرونه بهيږي او لوی لوی محلونه. بل كذبوا بالساعة واعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. اذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. واذا القوا منها مكانا طيبا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. اصل خبر دادا چې دې خلکو هغه ساعت دروغ غنلې دي او څوک چې هغه ساعت دروغ وګني داغه د پاره مونږه د غرغندو ور تیار ساتلې دي. هغه ور چې کله دوی د لری نه اوویني نو دوی با داغه د غضب او داغه د غصې आवाजونه واوري او کله چې دوی لاس په تړلې پاغه کې په یو تنگ ځای کې ورواچولې شي نو هل تبا خپل مرګ ته आवाजونه وکړي. په هغه وخت کې به ورته وویل شي چې نن یو مرګ نه ډېر مرګونه وغواړی. قل اذلك خير ام جنه الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. دوی نه تپو سکړه چې دا انجام خده او کو هغه همیشه جنت چې دا هغه وعده د خدا ترسه پرهیزګارانو سره شوی دا چې هغه به داغوی د عمل جزاوی او داغوی د سفر آخری منزل بوي چې پاغي کې با داغوی هر خواهش پوره کیږي چې پاغي کې با هغه همیشه اوسي چې دا غې ورکول ستا د رب په ذمه یو خامخا پوره کوونکی وعده ده. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء السبيل. او دغه ورځ بوي چې ستا رب دا خلک هم په ګیره کې راولي او دا غوی هغه معبودان به هم راوغواړي چې نن دوی الله پریږدي او دا غوی عبادت کوي. بیا به دا غوی نه تپوس وکړي آیا تاسو زما دا بندگان گمراه کړي وو یا دوی پخپل دنی غلاری نا بیلاری شوی وو. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا ان نتخذ من دونك من اولیاء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. هغوی با ارزکری پاک دیستا ذات زمونگ خدا هم مجال نوو چستان بغیر بل سوک خپل مولا جوڑ کرو لیکن تا دے کسانولا دا جون خس آمان ور کرو انتر دے پوری چی دا سبق تری حیر شو او برباد شوی قوم تری جوڑ شو. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منك
منكم نذقه عذابا كبيرا دغه شان با دروغ ثابت کړي هغوی یعنی ستاسو معبودان ستاسو هاغه خبري کمی چې نن تاسو کوي بیا به نه تاسو خپل مصیبت د ځان نه اړولی شي او نه به د بل ځای نه مدد موندی شي او هر څوک چې په تاسو کې ظلم وکړي هغه ته به مونږه د سخت عذاب مزه ورسکو وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستان مخ کی چی ہر سمر رسولان منگلی گلی وو ہوئی طولو با خوراکون کول او پا بازارونو کی بگرزی دل پا اصل کی منگا تاسو دیوبل دپارا دا ازمیخ ذریعہ گرزولی ای آیا تاسو صبر کوئی ستاسو رب ہر سوی نی وقال الذین لا یرجون لقاءنا لولا علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا کم خلق چی مونگتا دا پیش کے دو فکر نلری ہوئی وائی فرختے مونگتا ولی نرالے گلی کی گی یا بیا مونگا دی خپل ربو وینو دیر غرور اکلو دوی پخپل زلونو کی او دا حد نا اوتل پخپل سرکشای کی يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا پا کم ورز چی دوی فرختی اووینی نو هغه با دا مجرمانو دا پارا سو دا خوشاله ورز نوی چغی با اووهی اے خدایا پنا غارو پنا او دا دوی چی سو عملون دی هغه با مونگا دا دلو پشانوال وزوو اصحاب الجنة یومئذ خیر مستقر و احسن مقیلا بس کم خلق چی د جنت مستحق دی هغوی با په دغه ورځ په خزینو کې وی او د گرمی تیرولو د پاره با خزای بیا مومي ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكه تنزيلا په دغه ورځ با یو داسې وریس کارشی چې اسمان بشلوی او قطارون قطارون فرختے با راکوزی کلیشی الملک یومئذن الحق للرحمن وکان یوما على الكافرین عسیرا پا دغا ورز با حقیقی بادشاہی صرف در رحمان وی او هغه با د کافرانو د پاره ډیر سخت ورځ وی و یوم یعض الظالم علی یدیه یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وكان الشيطان للإنسان خذولا ظالم سړی با خپل لاسونه چچی او وای با افسوس چې ما د رسول ملګرتیا کړې وې هاي زما بدنصیبا افسوس چې ما فلانه سړی دوست کړې نه وې زه هغه بیلاری کړم او هغه نصیحت می اونه منو کم چې ما ترا غلې وو او د انسان په حق کې شیطان ډیر بے وفا وختو وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا او رسول بوائی چی اے زما ربا زما دا قوم خلقو دا دے قرآن نا یو ٹوخ جوڑ کری وا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا
اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مونږ خو هم دغه سي مجرمان خلق د هر نبی دشمنان کړی دي، او تا ته د لار خودلو د پاره او ستا سره د امداد کولو د پاره ستا رب کافی دی. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. دهقنا منكر خلق وای پدو باندی ټول قرآن په یو وخت کې ولی نازل نکړې شو؟ آو دا په دی وجہ لگ لگ راغې چې دا مونږه ستا په ذهن کې خک کې نه وو، او د دې غرض د پاره مونږه دا په خاص ترتیب سره حصے حصے کړي دي. ولا یاتونک بمثل الا جئناک بالحق واحسن تفسیرا. او په دې کې دا فائدہ هم ده چې کله هغوی تا ته یو نوی خبره راوړي یا ستانه سناشنا تپوس وکړي، نو په وخت باندې داغه ټیک جواب مونږ تا ته درکړو او په خپله طریقه خبره واضح کړو. الذين يحشرون على وجوههم الى جهنم اولئك شر مكانا واضل سبيلا. کم خلق چبا دوزخ ته پړ مخي ور غرزولي کیږي، داغوی د سوچ طریقه ډیره خراب ده، او داغوی لار د حد نه زیاته غلطه ده. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا فَقُلْنَا اذْهَبَا إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا. مون موسى علیہ السلام له کتاب ورکړو، او داغو سرمو داغو رور هارون د مددگار په تور ولګو، او ورته مو وویل چې دواړه هغه قوم ته ورشئ چې هغوی زموږ آیاتونه دروغ ګڼلی دي، اخر دا چې هغه خلق مونږ تباه کړل. وقوم نوح لما كذبوا الرسل اغرقناهم وجعلناهم للناس آیه واعتدنا للظالمين عذابا أليما. دغه سی حال د نو د قوم شو کله چې هغوی رسولان دروغ وګڼل، مونږ هغوی ډوب کړل، او د ټولې دنیا د خلکو د پاره مو د عبرت نخه وګرځول، او د دې ظالمانو د پاره یو دردناک عذاب مونږ تیار ساتلې دی. وعادا وثمود واصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. دغشان عاد او سمود او اصحاب الرس او دمنزنو پیڑو ډیر خلق تباہ کړی شو. وكلا ضربنا له الامثال وكلا تبرنا تتبيرا. پاهوی کی هر یو مونگا اول د تباشو خلقو په مثالونو سره خپو هکړو، او اخر دا چې هر یو مو تباہ او برباد کړو. ولقد اتوا على القريه التي امطرت مطر السوء افلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. او په هغه کلی خو دوی تیر شوی دی چې بدترین باران پری ورولې شوی وو، آیا د خلکو با د دغې کلی حال نه وی لیدلې؟ خبره دادا چې دوی د مرګ نه رستو د دوباره ژوند کېدو امید نه لري. وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. دا خلق چه کلتا اوینی نتو کدر پوری کوی، وای آیا دا هغه سره دی چې الله په حیثیت د رسول را لېږلی دی؟ دغه به مونږه گمراه کړی وې، او د خپلو معبودانو نه به یې اړولی وې که مونږ پرې کلک ولاړ نه وې. ډېره ښه ده هغه وخت لري نه دی چې کله دوی عذاب وویني، نو په خپله به ورته معلومه شي چې څوک په گمراهۍ کې لري تلی وو.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا تا چری د هغه سړی په حال غور کړی دی چې هغه د خپل نفس د خواهشاتو نه خپل خدای جوړ کړی وي آیا ته د داسې سړي ذمه اخیستلی شې چې نیغې لارې ته به راشي یا ستا دا خیال دی چې ګنې په دوی کې اکثر خلک خبره اوري او پوهیږي دوی خو د ځناور په شان دي بلکې د هغوی نه هم زیات ناپوه دي أَلَمْ تَرَ إِلَى رَبِّكَ كَيْفَ مَدَّ الظِّلَّ وَلَوْ شَاءَ لَجَعَلَهُ سَاكِنًا ثُمَّ جَعَلْنَا الشَّمْسَ عَلَيْهِ دَلِيلًا ثُمَّ قَبَضْنَاهُ إِلَيْنَا قَبْضًا يَسِيرًا تو گورینا چستا رب سنگ سوری خوروی کچری هغه غفتلې نو دا سورې به همیشه په یوځې ولاړ پرېښودې وو مونږ انور په هغې دلیل جوړ کړو بیا چې څنګه انور راوچتېږي هغسې مونږه دا سورې رو رو خپل طرف ته راغونډوو وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا او الله هغه ذات دی چې شپې ستاسو دپاره جامه او خوب از ذریعه د آرام او رز د پاسېدو وخت جوړ کړو و هو الذی ارسل الرياح بشرا بین یدی رحمته و انزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا او الله هغه ذات دی چې د خپل رحمت نه وړاندې هواګانې د زیر په حیثیت را لیږي بیا د اسمان نه پاکې اوبه نازلوي د پاره د دې چې یوه مړه علاقه د دې په ذریعه ژوندی کړي او پخپل مخلوق کی پر ډیر زناورو او انسانانو ابوس کوي ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فابا اكثر الناس الا كفورا دا کار مونږه بار بار د دوی په مخ کې کوو د پاره د دې چې دوی سو سبق حاصل کړي لیکن اکثر خلق د کفر او ناشکرین سیوا د بلی لاری د اختیار ولونا انکار کوي ولو شئنا لبعثنا فی کل قرية نذیرا فلا تطع الكافرین وجاهدهم به جهادا کبیرا کومنگ غختلی نو په هر کلی کی با مو یو یو یرون کے راپورت کڑے وی نو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم د کافرانو خبره هر گز منا او د دې قران په ذریعہ داغوی سره خد زور جهاد کوا و هو الذی مرج البحرین هذا عذب فرات و هذا ملح اجاج وجعل بینهما برزخا وحجرا محجورا او الله هغه ذات دی چې دوه سمندرونه یو ځای ساتلی دي یو مزیدار او خوږ دی او بل تریخ او تریو دی او د دواړو په منځ کې یوه پرده لګېدلې ده یو بند دی چې دواړه یې د ګډوډېدو نه منع کړي دي وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا او هم دغه الله دی چې د اوبو نه یو بشر پیدا کړو بیا یې د هغه نه د نسب او د سخرګنۍ دوه جدا جدا سلسلې روانې کړې ستا رب لوی قدرت والا دی ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا خلق دا الله پریک دی او د هغه سزنو عبادت کوي چې نه ورته نفر سولې شي او نه نقصان او د پاسه پری لا دا زیاتې دی
چې کافر د خپل رب په مقابله کې د هر باغی مددگار جوړ شوی دی. وما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا قل ما اسالكم عليه من اجر الا من شاء ان يتخذ الى ربه سبيلا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو خو مونگا بس یو زیر ورکون کے او یرون کے لے گلے یہ دوی تا اوایا چی زی خستا سنا پدے کار سو اجرت نغوارم, زما اجر بس دادے چی دا چاز لغاری حغا دی خپل رب طرف تا لار انی سی. وتوکل علی الحی اللذی لا یموت وسبح بحمده وکفا به بذنوب عباده خبیرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, پہاغ اللہ برسل را چی جون دے دے او حس کلا ملکے دن کے ندے داغو دا سنا سرا داغو تسبیح آیا دخپلو بندگانو د گناهونو نا بس دهو خبر اوسیدل کافی دی. هغه ذات چې پشپګو رزو کی زمکا او اسمانونا او هغه ټول سیزونه جوړ کړ کم چې د اسمانونو او د زمکی په مینس کې دی, بیا پخپلا د کائناتو د بادشاہی په تخت کې ناستو. رحمان دهو د شان تپوس بس د چا پوه کس نه وکړه. آیت سجدہ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. دے خلکو ته چې کله ویلی شي چې دے رحمان ته سجده وکړئ, نو وایي رحمان سے سجدے, آیا مونږ به بس هم ستا په خلا هر چا ته سجده کوو؟ دا دعوت داغوی پا نفرت کی الٹا نور زیات والے راولی. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیها سراجا وقمرا منیرا. دیر برکت والدے ہاغ ازاد چی پا اسمان کی برجون جوڑ کرل او پاغی کی یو ڈیوا او یو سپونگ مئی روخان اکڑا. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِّمَنْ أَرَادَ أَن يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا. او هاغ ذات چی شپا و رزی پا یو بل پسی راتلون کی جوڑ کرل, ده هر هاغ سلی ده پارا چی سبق آغستل غواری یا شکر گزار جوڑ دل غواری. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. د رحمان اصلی بندگان هغه دی چې پزمک باندی په نرمۍ سره ګرځي, او چې جاهلان خلق ورتا بدی ردی وایي نو په جواب کې ورتا وایي چې تا ته سلام دی. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. او چې خپل رب ته شپې په سجده او په قیام کې تیروي او دعاګانې غواړي چې اے زمونږ ربا د دوزخ د عذاب نه مونږه بچ کړه, د دوزخ عذاب خو همیشه تباهي ده, هغه خو ډېر خراب ځای دی د پاره د قرار او د پاره د اوسېدلو. والذين اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. او چې خرچ کوي نو نه فضل خرچی کوي او نه شمتیا کوي, بلکې داغوی خرچ د دوانو اخیری حدونو په مینځ کې په اعتدال باندې قائم وي. والذین لا يدعون مع الله الها اخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما او چې د الله نه بغیر بل معبود ته आवाज نه کوي او کم نفس چې الله حرام کړی وي هغه په ناحق نه وجني او نه زنا کوي دا کار چې څوک کوي هغه به د خپل ګناه بدله مومي د قیامت په ورځ به هغه له بار بار عذاب ورکړي کیږي او هم پاغي کې به همیشه خوار او ذلیل پروت وي بغیر د هغه چانا چې هغه د دې ګناهونو نه رستو توبه وباسي او ایمان راوړي او نیک عمل شروع کړي نو د داسې خلکو بدیانی با الله په نیکو سره بدل کړي هغه ډیر بخون کې مهربان دی ومن تاب وعمل صالحا فانه يتوب الى الله متابا سوک چې توبه وباسي او نیک عمل شروع کړي نو هغه خو الله طرف ته واپس راځي لکه څنګه چې د واپس راتلو حق دی والذین لا یشهدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما او د رحمان بندگان هغه دی چې د دروغو گواهان نه جوړیږي او چې په فضل سیس باندې تیریږي نو د شریفانو په شان تیریږي والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا هغوی ته چې د خپل رب د آیاتونو په ذریعه نصیحت وکړي شي نو هغوی پرې ړاند کان نه پاتې کیږي والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما او دعاګانی غواړي چې اے رب زمونږه مونږ ته د خپل خزو او د خپل اولاد د طرف نه د سترګو یخواله راکړه امونگا د پرهیزگارانو خلقو امامان جوړ کړه اولائک یجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما دادی هغه خلق چې د خپل صبر بدلبا د دنګ لوړ مکان په شکل کې بیا مومي پا دعا او پا سلام سربا داغوی استقبال کیگی هغوی بحالتا همیشه اوسی سمر خده ها غزه دا قرار او دا استوگنی قل ما یعبأ بكم ربی لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلق تا اوایا چې زما د رب تاسو ته سو حاجت دے کو تاسو هغه ته आवाज نه کړی اوس چې تاسو درو غنل دے نو ډیر زربا هغه سزا بیا مومای چې ځان بدری نشه خلاصولې